جلال عظیم احسان دے ډیر لوی فضل او کرم دې را باندې چې رب ذوالجلال پدې بابرکت میاش کې د دومره عظیم موقع باندې زمونږ د ډیرو کمزورو ګناهګارو خلکو پکې نصیب اوشوا چې قران ته ګوري درته اجر او ثواب ملاويږي چې قران تلاوت کې درته اجر او ثواب ملاويږي او چې د قران عظیم شان تلاوت اوري په اوریدوم درته رب ذوالجلال اجر او ثواب دل درکې حدیث پاک کې راځي حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ دا حدیث مبارک راوی دے مبارک فرمائی دا امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ پہ حوالے سرا حضور مبارک فرمائی کم انسان چه دا رب ذوالجلال دا عظیم کلام تلاوت اوری چه دا قرآن عظیم شان تلاوت اوری امام الانبیاء فرمائی رب ذوالجلال دے اوریدن کتا دو چند اجر و ثواب ول رب ذوالجلال ورکی او حضور مبارک فرمائی من تلاها کان له نورا یوم القیامت سوک چه دا دی عظیم کلام تلاوت کئی رب ذوالجلال بدا تلاوت روز دا قیامت باندې د پاره یو نور او یو رڼا به ګرځي نو مونږ ډېر خوش قسمت یو چې مونږ د دې عظیم کلام تلاوتم کو ورته ګورم او ریم او د رب ذوالجلال انواراتم وریږي